محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 5 او 0 و 9 و 10 و 11. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام وقتون بخیر لیاقت خبر تکرار لازم خبر نو سرتکی د کندوز د څارنوالۍ پر ودانۍ د ترهګرو برید. په دغه برید کې 9 تنه څارنوالان او پولیس سرتیري وژل شوي دي او 15 تنه نور ټپیان دي. د ټاکنیزو کمیسیونونو پر مشرانو د پناه اخیستو تور. مشرانو جرګه له لوی څارنوالۍ او د کورنیو چارو له وزارت څخه د ټاکنیزو کمیسیونونو د رهبري غړو د ممنوع الخروج غوښتونکې شوې ده. د کابل بانک پر دوسیې جدي کار. تر راتلونکو دو ورځو به د کابل بانک دوسیه بیرته د استیناف محکمې ته واستول شي. د پولیسو له لوري له خلکو د باج ټولول. د یک تلویزیون د موندنو پر بنسټ د کابل پولیس له هغو کسانو باج ټولوي چې د سړک پر سر پیر او پلور کوي. او په اوکراین کې د لویدیځ پلوو مخکښتوب. د اوکراین په پارلماني ټاکنو کې د لویدیځ پلوي ګوند د 23 سلنه رایو په ګټلو سره مخکښ دی. خیر راغلی په دې خبری ټولګه کې مو زروح الله احمدزی هرکلی کوم. په کندوز کې د ترهګرو او د امنیتي ځواکونو ترمنځ په نښته کې 9 تنه وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان دي. دغه نښته نن له غرمې وروسته هغه مهال وشوه چې 4 تنه ترهګر د دغه ولایت د څارنوالۍ ودانۍ ته دننه شول او برید وکړ. طالبانو له رسنیو سره په اړیکه کې د دغه برید پړه پر غاړه اخیستې. په دې اړه نور جزئیات به همدا اوس زموږ له خبریال نصیر صادق سره چې همدا اوس په کندوز ولایت کې ورڅخه وپوښتو. صادق ښه راغلی، کویای شي راته ووایې د دغه پیښې جزئیات په څه ډول دي؟ آیا دغه ترهګر په مکمل ډول له منځه وړل شوي دي؟ آیا اوس هم د جګړه جریان لري او که څنګه؟ سلام او وخت ته هم د خیر. دقیقا ساعت 12:40 4 نفر مهاجم که با لباس اردوی ملی بودند داخل څارنوالۍ ولایت کندوز شدند که موتر خود هم در پیشروی تعمیر څارنوالۍ ولایت کندوز انفجار دادند و یک نفرش از طرف نیروهای امنیتی از پا درآمد و دو نفر دیگه تا ساعت 3:15 با نیروهای امنیتی درگیر بودند که در نتیجه از درگیری که ساعت 3:15 به پایان رسید 6 نفر از څارنوالا کشته شدند و 9 نفر هم زخمی شده که یک خانم هم که آشپز بوده به شمول ازیا هستند و بقیه څارنوالا هستند. یک نفر پلیس زخم برداشته و یک نفر پلیس دیگه هم به این درگیری کشته شده که درگیری به پایان رسید. صادق راتویلی سه پدی پیخه که آن و گرد هم زیان رسیده لیده او که چنگه؟ با افراد ملکی که بیرون از تعمیر بودن آسیبی نرسیده اما څارنوالا زخم برداشتن و یک خانمه که آشپز بوده اونا هم زخم برداشتن به درگیری. مننه لطاست خیم. نصیر صادق زمو خبریال و چه پدیاره نور جزیات منتره کبند. مشرانو جرګه لوی څارنوالۍ او د کورنیو چارو وزارت ته د یو رسمي لیک په استولو سره د ټاکنیزو کمیسیونونو د رهبري غړو د ممنوع الخروج غوښتونکي شوې ده. د مشرانو جرګې اداري پلاوی وایي داسې راپورونه ترلاسه کړي دي چې د ټاکنو د ترسره کوونکو کمیسیونونو رئیسان غواړي یو بهرني هیواد ته پناه یوسي. د ټاکنو په ترسراوي کې له کمزورۍ څخه په بهرنیو هیوادونو کې تر پناه اخیستو پورې د مشرانو جرګې اداري پلاوی وایي داسې اسناد یې ترلاسه کړي چې د ټاکنو د ترسره کوونکو کمیسیونونو رئیسان په یوه بهرني هیواد کې د پناه اخیستو په هڅه کې دي. ما امروز حتی به ستره محکمه، لوی څارنوالۍ، وزارت داخله، به فیصله هیئت اداري و مجلس ما مکتوب روان کردیم چون ما آگاهی پیدا کردیم کیا فرار میکنند، کیا را ممنوع الخروج کنند
در غیر از او اگر یا فرار میکنن مسئولیت به دوش ارگانای مسئولی که میتونن او را ممنوع الخروج اعلان کنن یا آماده گریز هستن. ما خوب معصق خبر دارم خیانت زیاد کردن، خائن ملی مجبور است بگریزم. که هر یو آماده کیږي موږ دې ته جواب وایو. د کمیسیون د انتخاباتو کمیسیون د شکایتو خپل دې ته به خپل هر یو ته جدا جدا کړو چې کمی او څونه پیسې اخیستې کمی او څونه. که هر محکمه او هر څه باندې موږ دې ته حاضر یو. دا هم د ولس ولایتونو د ولایتي شوراګانو معترض نوماندان دي چې دلته راټول شوي. داسې ښکاري چې ولایتي شوراګانو ته لار نه موندنه د ژوند تر ټولو لویه ماتې وي. یو شمېر دغه غوسه نوماندان ډېر اسناد په لاس کې لري او ټینګار کوي چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ترې د بریالیتوب په بدل کې پیسې غوښتي. مره میخوان میگن کې اگر قتی ما پیسې میکنی خوب کامیاب اسی، نه میکنی کامیاب نیستی. ما به خاطر خدا و به خاطر مردم خود مبارزه کردم. خسطر خسته با ستر محکمه شي یوسف نورستانه محکمه شي و د سره محکمه وشي. ځینې دغه نوماندان د ادعا او د برحق ثابتولو لپاره د ځانګړې محکمې غوښتونکي دي. دوی خبرداری ورکوي چې که غوښتنو ته یې مثبت ځواب ونه ویل شي تر دوه ورځو به لاریونونه پیل کړي. به ما محکمې اختصاصي جوړ کنند تا سرنوشت ملت و رای ملت ما پیدا نکنیم و حق به حقدار نشه، عدالت پیدا نشه. یک لحظه ما آرام نمیشینیم. شما فردا و پس فردا شاهد تظاهرات گسترده حتی در شهرهای عمومی، در راههای عمومی شهرهایی که 12 ولایت 20 ولایت عبور و مرور میکنه انتظارش باشه و شاهدش باشه. و می غختل په دې اړه د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون نظر ولرم خو بریالی نشوم. دغه کمیسون څو ورځې وړاندې ویلي و چې د هرې منطقي ادعا ځوابولو ته چمتو ده. د ټاکنیزو کمیسیونونو کمیشنران باید اخلاقا له خپلو دندو استعفای ورکړي. څارونکي بنسټونه ټینګار کوي وړاندې له هغه چې د حکومت له لورې د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره بنسټیز اصلاحات تر لاس لاندې ونیول شي باید د ټاکنیزو کمیسیونونو کمیشنران له خپلو دندو استعفا ورکړي. تر ټولو جنجالي ټاکنې د دوو نوماندانو له سیاسي هوکړو سره پای ته ورسېدې. اوس د دې وخت رارسېږي چې د ملي شورا او ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې ترسره شي. د دواړو نوماندانو په سیاسي هوکړه لیک کې راغلي چې د ملي شورا د ټاکنو له ترسره کېدو وړاندې به یو کمیسیون جوړېږي چې د هېواد ټاکنیز نظام اصلاح کړي. اوس داسې ویل کېږي چې ټاکنیز کمیسیونونه د ټاکنو په ترسراوي کې بریالي نه وو او باید په ټاکنیزو بنسټونو او د کمیسیونونو په جوړښت کې د اصلاحاتو له پیل څخه مخکې اخلاقا له خپلو دندو لرې شي. عرفي دنیا همیس یک پروسې کلانی کې بدنام میشه، بحرانی میشه. هر نهادی که در رأس از پروسه است اونا اخلاقا احساس مسئولیت میکنن و من ایسی یک جوابدی کنار میرن از پست های خود و میتونن از این طریق هم به مردم پاسخ دهی کنن و هم زمینه را به اصلاحات بعدی فراهم بکنن. کسایی که به یک نحوی نتونستن مدیریت کنن انتخابات، در مدیریت ضعف داشتن، خودشان محترمانه تصمیم میگیرن در مورد موقف خود که آیا میخواین اونو زم ادامه بدن با نقطه ضعف هایی که در مدیریت داشتن یا ای که میخواین کنار برن. مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي چې زر به د هېواد د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو مهالویش اعلان کړي. خو داسې نیوکې شته چې د ټاکنیزو کمیسیونونو کمیشنران د ټاکنو د ترسراوي وړتیا نه لري او د پارلماني ټاکنو د ناندریس کېدو د مخنیوي لپاره باید زر د ټاکنیزو کمیسیونونو کمیشنران له دندو لرې شي. باید چرا تعویض شوند که دیگه به اینا ملت اعتماد نمیکنه و اینا کسانی هستند که د فساد بزرگ انتخاباتی دست داشتن. ولی اگر یک وقتی اونا حاضر نشه و کنار رفتن و توجیهات دیگه ای داشته باشه باز میشه که دقت شده سر مکانیزم های قانونی و ما فکر میکنم راه حل هایی داریم. با تعدیل قانون تشکیل و صلاحیت میتونیم دست به یک سلسله اصلاحات بزنیم. اصلاحات البته نه تنها بر نهادهای انتخاباتی، حتی اصلاحات با خود سایر مکانیزم های مربوط به صلاحیت های نام میشه یک سلسله اصلاحات را. مخکې د حکومت اجرایه رئیس ویلي چې زر به د هېواد په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو کمیسیون جوړ شي. ولیدل شي چې دا ځل اصلاحات په ټاکنو کې د پراخو درغلیو مخنیوی کولی شي که نه. په ژمي کې د سون توکو بیې باید کنټرول شي. د حکومت اجرایوي مشر د وزیرانو په شورا کې ټینګار کړی دی چې د سوداګرۍ وزارت باید د نفتي او سون توکو د بیو په ثابت ساتلو کې کړنې ترسره کړي. له دې سره سم ډاکټر عبدالله عبدالله وایي سکټوري وزارتونه باید تر آخره بهرنیو سلاکاران پورې تړلي نه اوسي. د عبدالله عبدالله په مشرۍ د وزیرانو شورا درېیمه غونډه. په دغه غونډه کې د هېواد پر یو شمېر مهمو ملي مسایلو بحث کېږي
عبدالله عبدالله تینگار لري چې نور باید په ژمي کې د سون توکو بیه لوړه نه شي. هر باری که موسم زمستان فرا میرسه هزارها نفر و صد ها هزار نفر و میلیون ها نفر با مشکل کمبود مواد یا با مشکل بیشتر مشکل بالا رفتن قیم مواجه میشن که بجاست که در این موقع بررسی شود که چه اقدامات مؤثر از طرف وزارت تجارت و نهادهای مربوط گرفته شده. اجرایی رئیس ټینګار کوي چې سکتوري وزارتونه باید د خپلو وړتیاو د لوړولو هڅې وکړي سو حکومت د تل لپاره بهرنیو سلاحکارانو ته محتاج نه وي. وزارت ها ضرورت به همکار دارن، ضرورت به مؤسسات همکار دارن، ضرورت به مشاورین خارجی دارن که این هم باید همزمان باشه با این که با موجودیت مؤسسات همکار ظرفیت هر روز در داخل وزارت های سکتوری ساخته شود تا ما برای همیشه محتاج ظرفیت بیرونی نباشه. هغه دغه راز د کابل له خاروال څخه غواړي چې د کابل د سړکونو د زر ورانیدو د مخنیوي لپاره لازم تدابیر ونیسي. خصوصا جاده‌هایی که ترمیم هم شده و نوسازی هم شده یا تازه ساخته شده نمونه هایش وجود داره. شاروال صاحب خواستیم که در این مجلس تشریف داشته باشند و در این رابطه برای ما، برای شورای وزیران و در نتیجه برای شهریان کابل برنامه های خود و تدابیری که گرفتن در موردش اطمینان بتن. د ژمي سوړ موسم تل د هیواد میلیونونه استوګنو ته د بدبختۍ پیغام له ځان سره راوړي. معمولا د دغه موسم پر مهال په مرکز او ولایتونو کې برېښنا کمیږي او د سون توکو بیه اسمان ته رسي. د دغو ستونزو د حل لپاره تر اوسه غوسه او دایمي حل لاره نه ده موندل شوې. تر راتلونکو دو ورځو به د کابل بانک دوسیه بیرته د استیناف محکمې ته واستول شي. د افغانستان لوی څارنوالي وایي چې په دې دوسیه کې ځینې لازم اصلاحات رامنځته شوي دي او تمه کیږي چې د استیناف محکمې ته د هغې په استولو سره په دې اړه وروستی حکم صادر شي. له دې سره سم د جرګې یو شمېر غړي خبرداری ورکوي چې د کابل بانک د دوسیې د څېړلو کار په آګاهانه ډول ځنډول شوی دی. د کابل استیناف محکمه 15 ځله د کابل بانک دوسیه رد کړه. هغه څه چې په دغه دوسیه کې لسګونه ستونزې او تشې بلل کیږي هغه لاملونه دي چې د افغانستان د لوی مالي فساد دوسیه څو ځله د محکمې او لوی څارنوالۍ ترمنځ رد و بدل شوي. ټاکل شوی چې راتلونکو دوه ورځو پورې لوی څارنوالۍ دغه دوسیه د شپږم ځل لپاره د کابل استیناف محکمې ته واستوي. از دیدګاه څارنوالۍ دوسیه تکمیل بود و هیچ نوع خلا و نواقص دیده نمی شد. بعض موارد که در قرار قضایی جدید توسط محکمه گرفته شده قبلا هم وضاحت و تشریحات بیشتر داده شده بود. باز هم سارنوالی تا دو روز آینده بالای موضوع کار میکنه و دوباره دوسیه بحران کابل بانک محول محکمه استیناف ولایت کابل میسازیم و قرار قضایی که از طرف محکمه محترم صادر شده به او هم جواب گفته میشه. د کابل بانک د دوسیه د پرانستو په برخه کې د ولسمشر له فرمان څخه وویشت ورځې تیرې شوي. هغه فرمان چې د کابل بانک د کړکیچ د تورنو کسانو په نیولو هم ټینګار شوی، خو له دې سره له یوې خوا د کابل بانک دوسیه نه ده بشپړه شوې او بل پلو د کابل بانک د ولس تورن کسان هم آزاد ګرځي. قانون جوړونکي دغه کار عمدي بولي. رفته رفته ما میبینیم که پرونده و دوسیه کابل بانک باش بازی میشه. یک مرتبه به دادگاه عالی فرستاده میشه و دادگاه عالی دوباره باز پس روان میکنه به محکمه. این خودش اعتماد مردم خدشه‌دار میسازه و از جانب دیگه به تصمیم و اراده و عزم خود رئیس محترم جمهور و همچنان رئیس محترم اجرایه برمیگرده که اونا تصمیم بگیره در این رابطه. د کابل بانک د دوسیې د وروستۍ پریکړې د صادرولو په اړه د ولسمشر لخوا ورکړل شوې مهلت ته نږدې شل ورځې پاتې دي، یعنې ډېر لږ وخت. خو آیا د دغه دوسیې د بشپړېدو په برخه کې ځنډ د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې اغېز لري؟ دا ازمایش است برای دولت یا حکومت جدید افغانستان. اگر دولت افغانستان ایره بتونه به سرعت به نتیجه برسانه و محاکم افغانستان به نتیجه برسانه، اعتماد مردم نسبت به محاکم و سیستم عدلی و قضایی بیشتر خواهد شد و از نظر سیاسی اعتبار دولت بلند خواهد رفت و گام های بعدی در مبارزه با فساد سریعتر برداشته خواهد شد.
خو له دې سره به ولیدل شي په هغه مهلت کې چې ولسمشر ټاکلی، آیا د کابل بانک د دوسیې برخلیک به روښانه شي او که نه، ځکه چې د دغه دوسیې څیړل په ظاهره د حکومت لپاره په یوې مصلحتي موضوع بدله شوې. له کله راهیسې چې دغه دوسیې پرانیستل شوې، په ظاهره د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره مټې رانغښتل شوي. د برټانوي سرتیری به نور په هیڅ ډول شرایطو کې افغانستان ته ونه ګرځي. د برټانیا د دفاع وزیر وایي چې اوس افغان امنیتي ځواکونه د خپل هیواد د امنیت د ټینګښت توان لري. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ برټانیا خپله وروستۍ پوځي اډه په هلمند کې د هیواد امنیتي ځواکونو ته وسپارله، هغه کار چې د ملي دفاع وزارت ورڅخه هرکلی کړی دی. برطانی افغان ځواکونو ته په هلمند کې د خپلې تر ټولو لویې پوځي اډې له سپارلو او له دغه کم څخه لاتو کلونو وروسته د خپل بیرغ له ښکته کولو سره ظاهرا په افغانستان کې خپل پوځي ماموریت پای ته ورساوه. د برطانیې دفاع وزیر هم د دغې موضوع په اړه خبرې کړي. موږ نور هیڅ ډول شرایطو لاندې افغانستان ته خپل سرتیري نه استوو. دغه برطانوي چارواکي بی بی سي ته ویلي چې تروسه طالبانو بشپړه ماته نه ده خوړلې، خو د افغانستان په امنیت ساتنه کې د دغه هیواد د ځواکونو پر چمتووالي ټینګار کړی. برطانوي وزیر په دې برخه کې د خپل هیواد ونډه مهمه ګڼلې. زموږ د سرتیرو قربانۍ د افغان سرتیرو د پیاوړتیا لامل شوي او د دغه هیواد په تاریخ کې په لومړي ځل د واک د سوله ییز لیږد زمینه برابره کړې ده. په همدې حال کې د هیواد دفاع وزارت د برطانیې د پوځي ماموریت د پای ته رسېدو هرکلی کړی او ویلي چې افغان امنیتي ځواکونه کولی شي په هلمند کې د برطانوي ځواکونو تشه ډکه کړي. قطعا استقبال میکنین. خب ما به خاطر اینکه ظرفیت خود بازمون گرفته باشین، از تقریبا نزدیک به 2 سال بی طرف کل عملیات های زمینی خود ما به پیش میبرین و رهبری میکنین. د برطانیې دفاع وزیر دیوید کامرون هم په افغانستان کې د خپل هیواد د جنگی ماموریت پر پای ته رسېدو خوښي ښودلې او په خپله ټویټر پاڼه کې داسې لیکلي: ما ژمنه کړې وه چې خپل ځواکونه تر 2015 کاله پورې وباسو. نن معلومیږي چې په دغه هیواد کې زموږ جنگی ماموریت پای ته رسېدلی. موږ تل د هغو کسانو میړانه ستایلي چې په افغانستان کې خدمت کړی. موږ به د دوی قربانۍ یاد ساتو او هیڅکله به هیرې نه کړو. له 2001 میلادي کال څخه تر اوسه تر 1300 برطانوي ځواکونو په افغانستان کې ماموریت درلود. په تیرو 14 کلونو کې برطانیې پر دغې جګړې 19 میلیارد پاونډ لګښت وکړ او 453 سرتیري پکې ووژل شول. اوس ټاکل شوی چې د برطانیې 1500 خدماتي سرتیري د روان زیږدیز کال تر پایه پورې په افغانستان کې د افغان ځواکونو د مشورې او روزنې لپاره پاتې شي. د کابل پولیس له هغو کسانو باج ټولوي چې سړک پر سر پیر او پلور کوي. په دې اړه د یک تلویزیون موندنې ښیي چې په منځنۍ توګه دغه کسان هره ورځ پولیس ته تر 170 افغانیو باج ورکوي. دوی وایي که پولیس ته له پیسو ورکولو انکار وکړي، په همغه ورځې کاروبار په ټپه دري. په دې اړه پام وکړئ، زموږ د همکار سلیمان مستمن ځانګړي چمتو شوي رپورټ ته. کابل له 6 میلیون وګړو سره ګڼ میشتې پلازمېنه، هر چیرې داسې کسان تر سترګو کېږي. هغه کسان چې له سهاره تر ماښامه یې کار هم دا دی، ډېر سخت کار. کیدای شي دغه کار له ننګونو هم لرې نه وي، کمه ګټه کوي، خو د دغو عوایدو یوه برخه باید له نورو سره هم شریکه کړي، لکه پولیس د قانون د تنفیذ ځواکونه چې په وینا یې باج اخلي. د کوټې سنګي بازار دلته لاس پلوري وایي چې اونۍ کې 200-300 افغانۍ پولیسو ته ورکوي څو د سړک غاړې د کار اجازه ترلاسه کړي. د کابل بله برخه لیسې مریم چې مشهور ځای دی، د دغه کار زمینه کیدای شي چې دوی لپاره په اسانه نه وي برابره شوې. باید پیسې ورکړي څو د واټ پر سر د کار کولو اجازه ترلاسه کړي. په لوړه بیه دلته توکي پلوري. لیسې مریم کې ځینې لاس پلوري د ورځې 150 او ځینې 400-500 افغانۍ پولیسو ته ورکوي. امی کلا کی میگیره؟ افتی یکی دیگه افتی یک پایتا دیگه. افتی چند؟ دو سال پایتا. کی نمیتی؟ اه؟ بازرگان. هیچ وقت مستثنا ندی. کی هسته؟ کماندان نیتی. کناتم بعدم میگه ایستور نکنی دیگه. دی پلازمین مرکزی برخه.
دلته ټول بلد دی د کابل ښار منډوي سیمه. دلته پولیس له لاسپلورونکو څخه له باج اخیستو ښه ګټه لري. د دغې سیمې لاسپلوري د ورځې 120 افغانۍ ورکوي، سره له دې چې دلته د پیسو د راټولولو څرنګوالی توپیر لري. از از عمر از که در قدر نماینده اینجا بیاد است. این نماینده چی کار است؟ از طرف کی است؟ از طرف روزه. بس پیسه را باوزه میگره؟ توی کماندان میگره، عمر روزه میگره، عمر شولای میگره. خود کورنۍ چارو وزارت ویاندوایی هغه کسان چې له لاس پلورونکو څخه باج اخلي قانوني چلند به ورسره وشي. ای شکایات ما هر چه زودتر به بخش تفتیش پلیس افغانستان میسپاریم تا اونا ای افراد شناسایی بکنه و حتی از پلیس اخراجشان بکنه. دغه ټول تصویرونه په پټه اخیستل شوي. که چیرې لاس پلوري زموږ کمره وویني، کیدای شي چې له ویرې څه ونه وایي. د سړک پر غاړه لاس پلوري حتی د نړۍ په پرمختللو هیوادونو کې معمول دي. دغه کار ځانګړی ځای لري، خو په افغانستان کې هر څوک چې زړه یې وغواړي ترسره کوي. پولیس هم له دغې سرغړونې لرې نه پاتې کیږي. د قانون د عملي کولو پر ځای په ظاهره قانون ماتوي. تاسو کولی شئ دغه رپورټ په دری خبري ټولګه کې هم وګورئ. د اوکراین په پارلماني ټاکنو کې د لویدیز ملاتړی مخکښ ګوند دی. د دغه هیواد د پارلماني ټاکنو لومړنۍ پایلې ښیي چې د دغه هیواد د ولسمشر په رهبرۍ د لویدیز ملاتړی تر اوسه 23% رایې او د دغه هیواد د لومړي وزیر ګوند 21% رایې خپلې کړې دي. په داسې حال کې چې د روسیې ملاتړی ګوند 8% رایې خپلې کړې دي. په همدې حال کې د اوکراین لومړي وزیر اعلان کړی ده چې ګوند به د لویدیز له ملاتړي ګوند سره ائتلاف وکړي. اوکراین له میاشتې ترنګلتیا وروسته دغه هیواد د ژر پارلماني ټاکنو ترسره کولو شاهد و. خلکو د هغه هیواد د ولسمشر په غوښتنه د رایې ورکولو سندوقونو ته لاړل، څو په پارلماني ټاکنو کې چې ټاکل شوې وه په 2018 کال کې ترسره شي رایه ورکړه. د روسیې پلاو ګوندونو خلاف ډېرو خلکو لویدیز پلاو او اروپا پلاو ګوندونو ته رایه ورکړه. د پیترو پروشینکو په مشرۍ لویدیز پلاوي ګوند وکړای شول چې په دغه ټاکنه کې مخکښ اوسي. خو د اوکراین لومړي وزیر چې 21% رایې ترلاسه کړې ټینګار کوي چې له لویدیز او اروپا سره د یو ځای کېدو په موخه به د ولسمشر له ګوند سره ائتلاف وکړي. ما له ولسمشر سره خبرې وکړې. ډېر ژر به موږ ائتلاف لپاره فرصت برابر کړو، څو حکومت او د اوکراین پارلمان وکړی شي په ګډه له ګډو موخو سره چې هغه د اصلاحاتو راوستل او له لویدیزو او اروپایي هیوادونو سره یو ځای کېدل دي وخوځیږو. بل پلو د اوکراین ولسمشر ټینګار کوي چې پارلماني ټاکنه کې د ګوند مخکښي د دې ښکارندوی ده چې د اوکراین خلک له لویدیز هیوادونو سره د یوځای کېدو او سولې غوښتونکي دي. ما له تاسې وغوښتل څو د اصلاحاتو د راوستو، ډیموکراسۍ او لویدیزو او اروپایي هیوادونو سره د یوځای کېدو په موخه رایه ورکړئ. دا چې زما خبرو ته مو غوږ کېښود مننه کوم. امریکا او اروپایي ټولنې هم د اوکراین د لویدیز پلو ګوندونو د مخکښۍ هرکلی کړی. اروپایي ټولنې او امریکا د خبرپاڼې په خپرولو سره ټینګار کړی چې د ګوندونو له بریالیتوب سره به د اوکراین او لویدیز ترمنځ اړیکې ټینګې شي. له شپاړس کلونو څخه د کم عمره افغان کرکټ لوبغاړو لوبډلې د قطر پر وړاندې په دریم ځل بریالیتوب ترلاسه کړ. افغان لوبډلې وکړی شول په دغه لوبه کې خپله کوربه لوبډلې ته د اتو منډو په توپیر سره مات ورکړي. د هیواد دغه کرکټ لوبډله تر سبا پورې له هانګ کانګ سره په پای لوبه کې میدان ته وځي. افغان کرکټ لوبډله له دې مخکې بریالی شوې وه چې د ایران او کویت لوبډلو ته هم ماتې ورکړي. د ځوانانو او ورزش د پراختیا سازمان لخوا په کابل کې د څلور لوبډلو په ګډون د باسکتبال سیالۍ نن پیل شوې. په دغه سیالۍ کې د دعوت ښاروالۍ غلام علي او قمندانۍ لوبډلو برخه لرله. د دې سیالیو په لومړۍ ورځ د ښاروالۍ لوبډلې 80/60 پایلې سره دعوت ته ماته ورکړه او غلام علي لوبډلې 20/60 پایلې سره د قمندانۍ لوبډلې څخه سیالۍ وګټله. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د پولیسو او خلکو ترمنځ اړیکو رامنځته کېدل ښول شوي دي. خلک کولی شي چې ارتباط ولري له پولیسو سره، نو پولیس له خلکو سره. دې وخت کې موږ کولی شو چې کامیابي لاسته راوړو، نو د خلکو همکاري له پولیسو سره ډېره مهمه ده. با دو منظور، یکی برای ایجاد همکاری بیشتر بین مردم و پلیس، برای کاهش جرایم و کاهش دهشتگردی که مردم پلیس همکاری بکنه، مسابقات و ورزشی را برنامه سازی میکنیم و دیگه برای نهادینه شدن ورزش در بین نیروهای قوای مسلح افغانستان، برای پلیس اردوی ملی که ورزش یک از ضروریاتشان است.
د افغانستان د ټینس ملي لوبډل ټاکنیز سیالۍ د غوره لوبغاړو ټاکل کېدو سره پای ته ورسېدې. په دغو سیالۍ کې سید احمد درمان د کابل د غوره لوبغاړي لقب ترلاسه کړ. د سیالۍ په پای کې سید احمد درمان، فیروز غفوري او قیس یوسفزي د نویو ځوانانو او زیاتو عمر لرونکو لوبغاړو برخه کې اتلولۍ وګټلې. د فوټبال د روزونکو پوهن غونډه نن په کابل کې پیل شوه. دغه شپږ ورځنی ورکشاپ د فوټبال د فیفا روزونکي علي اسکر لعلي تر نظر لاندې په فوټبال فدراسیون کې پیل شوی چې له کابل، بلخ، هرات، پکتیا، غزنی، پروان او جوزجان ولایتونو څخه څلورویشت روزونکي پکې برخه لري. د دغه ورکشاپ په پای کې د ورکشاپ ګډونوالو ته د فیفا او فوټبال فدراسیون لخوا د روزنې سند ورکول کېږي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه مننه. سرداول یک څخه خبر تر راتلونکو څو شیبو به زما همکاران په ژوندۍ بڼه تاسو ته د جوستار خپرونه وړاندې کړي. الله مو مل شه.